پتی جواب کو حضرت امام شافعی رحمہ اللہ وی نست حدیث دا عبادہ ابن سامت دلیل دا زمانگا دے چی خدای وی کہ دنیا کے پہ حد جاری شو کہ ہوا کفارت اللہ، اور کہ حد پہ جاری نشو نو تحت المشیت دے، نو کہ دا حد کفارہ نوے نو دا خدوارا تحت المشیت ہو گیا. نو نستان ورطا کفارہ ہوئیل شو. دویم وی دا عدل او دا عقل خلاف تا چی جرم دی یو سزاگان دی بخوری دنیا کی دا غلنا لاس پریخ کو دشو دنیا کی او شرمے آخرت کی بم رسوا کی زنے کڑے و حد پہ جاری شو آخرت کی بم پہ جاری کی نو سزا یا والا گناہ او سزا بخوری نو دا ہوئی عدل و عقل نمانی. دا دی عقلی اعتراض جواب بمخ کے حکم چی مختصری منگویو چی او سڑے زنا کی دا پا زنا کی دو جرم ادا کی سڑے چغلا کی دو جرم ادا کی زنا کی سنگا اول کوئی معاشر خراب اکڑا سڑے و شرم و خاندان ولو شرم دیم دا چی دا حد تک دا قانون دا خدای ہوگا قانون دا خدای مات نو دا معاشری دا خرابی دو دا پا سزا دا چی حد پی جاری شو خدا خدای دا قانون حتی چی کڑی دا قرآن حکم غردون دا رسول اللہ طریقے غردون دا غیر سزا با آخرت کی مومی دا دا پا دی ہر جرم کی دو جرمون ادا کی نو دا یو جرم نا دی دو جرم دی معاشرے خراب اکڑا دا مسلمانان او دا خدای قانون موردو تاسو دا نو بورے کہ او سڑی 10 روپے پری کی لاس تے پری کی نو لاس خودی قیمتی دی پا 10 روپو والے پی یا یو سڑی زینا اکڑا 15 منٹے فن واغش او دی دا سپو دا مرک پشان وجلی کی دا والے تا ہوئی چی 15 منٹ اپنے فن واغش نو 15 منٹ عذاب راکی دا سے مساوات والے دا ہوئی دا پاکستان لیڈران یو لیڈر اخذ ہوئی دلتا مردار وی خیل سڑی خود فنواش نو تاس بیدستی دا مرک پشان وجن او دے سزاگانو تا وحشی نظام ہوئی العیاذ باللہ. مچھدا سے لیڈران دا چا مشرانی اغلی امن باوستیش کہ بخپل زنا رواگن بھی وشس چلو یو 15 منٹ خوند دیو ماش لیکن دا شیکا مسئلہ کے مجھر دو یو مولا بادر سر سملاستانو سے چلو سکا میں پکے رہا دا سی مردار دی دا دی جواب دا اخلی خدا دی چیز دا پا جرم کی حقیقت کی دو جرم رازی یا معاشرے خراب اکڑا یا حد تک دا قانون دا خدے ہوگا دا معاشرے دا خراب دو دا پارا پی دنیا کے حد دے اور دا حد تک دا قانون دا پارا آخرت کی سزا دا غیر عقلی خبر جواب و شفا عقلی دے مزدہ حدیث مبارک حدیث کی دعوی کہ دا کفارہ دا خنست حدیث ندید بجواب دلتا عینی و ابن حجر بحث عینی حنفی دی ابن حجر شافی دی او دوارا کٹاس دی کٹاس مانا سخت دی ابن حجر پا شافعیت کی سخت و عینی پا حنفیت کی سخت
او دواړه په یو مدرسه کې مدرسینو جامع اثر کې ابن حمام او دا دواړه درې واړه ابن حجر سره به درس حدیث او عینی سره به درس طحاوی او فقه او ابن حمام سره به اصول فقه هغه تنخواه نه اخیسته د یو رباط دغو نگران پای به گذار او دې دواړو تنخواه اخیسته ابن حجر قاضي قضات او عینی د علاقې قاضي عینی د شام دی عینی معاب دلته را ابن حجر د اسقلان دی اسقلان فلسطین کې دواړه په مصر کې اوسېدل او دواړه د یو مدرسې استادان نو عینی دوه جواب وکړ اول داوی مراد د دې اقام نه حدود شرعي نه دي مراد تن علام او مصائب دي نکه بچا علام او مصائب رالل نو خدای باغه کفاره د ګناهونو ګرځي باس په زمون په حدود شرعیو کې دي او دلته د اقام نه مراد علام او مصائب دي فمن عوقب له حد کفاره نه ده اگر چې هغې کې مصیبت ده او دا علام او مصائب کفاره ځکه د دې سبب سړي ته نه معلوم چې دوی دې بیمار شو آبادي دې را پرېوته دکان دې وسوځېد سبب یې درته چې خدای ما څه ګناه کړی نو دا دې باندې ټول ګناهونه معاف کړي او د حد چې دی هغه سبب معلوم دی سړی ځان ته قصور وایي خو ما دا کار کړی دی نو که حد را باندې وشو نو څه چلو شو نو دی په خپله هغې کې ځان ملامته ګڼي نو مطلقا نه معاف کېږي او په مصائبو کې بې علمه اوله خدای کفاره ګڼي د دې وجه نه ټول علما وایي په مصائبو کې نیت ته ثواب ضروري نه دی مصیبت چې در باندې راغی هغه کفاره کېږي دا یو دلیل شو د عیني چې مراد د اقام نه دلته مصائب دي حدود شرعي نه دي بیم جواب دا کوي چې دا حدیث معارض دی د بل حدیث د ابي هريره سره مستدرک حاکم کې دی صحیح حدیث سید الکائنات نه تپوس شو الحدود کفارات لاهلها ام لا فقال لا ادري الحدود کفارات لاهلها ام لا تو چې حضور پاک لا ادري ویلي نو د حدود په باره کې قطعي فیصله دا نشي کولی څوک چې دا کفاره خداړم به جواب چې مراد د اقام نه مصائب دي هغه وی قرینه دا عین مولا چې دا د لیلة العقبه بیعتو او لک صحابتی و اصابتن وحوله اصابتن اصابه لگی دلتا ہوئی نا وقت حدود شرعی نادر نو سنگا دا حدود نمرات تو حدود شرعی لے مصائب و علام خدا پخوانا دے نو چه بیعت کی دے لک صحابه و ارسرہ او دا بیعت دا لیلة العقبه ہو آن وقت حدود و احکام شرعی نو صرف موز فرق شو قانون حدود خرست نازل شو نو سنگا حدیث محموله پاق زمانہ چا غرستو ده او حال دا چه واقع مخی ده او ابی هريره رست ایمان نوڑه ده او دا ابی هريره وم کال ده حجرت مان آئی پوری لا دا پتن لگی ده چه حدود کفارات کیو کنه ده یو حدیث متقدم سنگا حملے پرستنو زمانو باندے دا عینی ملاوی حافظ ابن حجر پر آولاش ویدی حدیث الفاظ کی آیات تا ممتحنے ذکر دے
لا تشرکوا باللہ شیئا ولا تسرقوا. دا آیات دا سورت ممتحنہ دے. یا ایها النبی اذا جاءك المؤمنات یبایعنک علی ان لا یشرکن باللہ شیئا ولا يسرقن ولا يزنين وإذا يقتلن أولادهن ولا يعصينك في معروف ولا تأتين ببهتان يفترين بين يديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن الله. اور بعض روایتوں کے آیات درستے شو اور ابھی فتلا آیت الممتحنہ اور صورت ممتحنہ پس واقع د حدیبیہ نازل شوه د بیعت الرضوان نه پس. معلومه دا شه چې دا هغه وخت کې دا حدیث مبارک دی چې حدود نازل شوي ځکه آیات د ممتحنې رسته دی. اوس د ابي هريره حدیث کې چې دا راغلی نادري کېدی شي چې هغه د مخکې صحابي نه اورېدلي ځکه عدم علم مخکې او علم وروسته. مخکې حضور ویلو چې حدود ماته نه دی معلوم چې کفاره ده او که نه ده، خو بیا یې وروسته وویل فهي کفارة لأهله. نو مخکې عدم علم و ځکه عدم علم مخکې او علم وروسته. نو مخکې حضور وی چې حدود کفاره پته راته نه لګي، بیا یې وروسته حکم وکړ. ابو هريره به د مخکې صحابي نه اورېدلي ځکه ابي هريره اکثر احادیث ټول په خپله نه دي اورېدلي د سیدنا، بعض احادیث مراسیل د صحابو دي، یعنې د بل صحابي نه اورېدلي خو نوم یې ذکر نه کړي ځکه په هغې اعتماد دي. دا حافظ ابن حجر بدرالدین عینی راولاړ شو اوی دی حدیث کے منگ سر قرینه دا چی دا محکنه بیعت پی ذکر دا صحابه دی صحابه لگی ڈالی تا ہوئی او چی کم بیعت دا فتح مکہ کیو چی توی فتح مکہ کی دا بیعت شوی دا پا زرگونو خلقو ایک خودی خلقو دل تلق خلق یاد ہے. ویم آیات دا ممتحنی کویلی راوی بور سرویلی چاہ بیعت چکم پا ممتحنہ کی ذکر دے دا سنا چاہ وقت کی ممتحنہ نازل ہو. ممتحنہ دے رست نازل شوی سید الکائنات بیعت پا دغ الفاظ و محکی کرده اور ممتحنہ موافق دا کلام دا مصطفیٰ نازل شو لکہ پنزیز دے کہ وحی موافق دا کلام دا عمر فاروق راغلر دا شان دا کلام دا سید الکائنات مطابق وحی نازل شو. او اصل پا حدیث دا دی غیره که خدا چه ندی پخپل اوریدلی چه سو پوری قتیل امنی دا دی چه دی ندی اوریدلی نمون خدا نشویلی چه دا دی مرسل صحابه ہوئی. حافظ ابن حجر و دا بدرالدین اینی جکڑا شان و شاہ سے فیصلہ دا که چه نا کفاره دا من وچن دون وچن یو سڑی باندې حد جاری شو ٹک تا تبی ندا اخ که خوب گنیم ندا کری بیا نو دا عذاب بکنی پر نسبت دا سڑی چه گناہ کئی بیا دوبارا. نو کفاره دا من وچن دون وچن مطلقا ندا چه بالکل معاف خود تخفیف برازی ذکر آغا گناہگار چه حد پی جاری شو خو بیا مغا گناہ کئی دا آغا عذاب بیو شانتی او آغا گناہگار چه حد پی جاری شو خو بیو نکڑا دا آغا عذاب ببل شانتی اگر چه توبه ندوخ کے ناوی کفارا من وچن دون وچن. بس تکوش من العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آله الطیبین وعلى اصحابه. بسم اللہ الرحمن الرحیم. باب من الدین الفرار من الفتن. باب دے پا بیان دا دین کی چی دا دین پا بیان دا دے کی چی دا دین حصہ دارا چی تبا دا فتنون دان بچ کے تختی گئے. دریو خبرو تا پا دے باب کے خیال لائے.
اول دعوه د باب او مقصد په دعوه کې دې څه وینا غواړي په دې باب کې او وینا کې مقصد څه دی هدف یې څه دی د مناسبت د دې تیر باب سره او کتاب الایمان سره او دریم شرح د باب حواله خبره چې دې څه وینا غواړي بیان د یو شعبې د شعبو د ایمان ذکر کول غواړي شعبہ سلبیم جوړیږي او ایجابی سلبی معنا دا چې د مواضع او د ګناهونو او د ضلال او د فتنو نه ځان بچ کول تختیدل ته دا د ایمان حصہ ده الفرار والاجتناب من مواضع المعاصي والضلال والفسق هي شعبة من شعب الإيمان یاتی تعبیر ایجابیوں کا سکلتا ہوئے کسو تعبیر ایجابیوں کا ایجابی معنی دا سلبی باندې پیش یو سلبی شعبہ بیانون غواړي هغه اجتناب د معاصیونه دا د ایمان حصہ ده او فرار د مواضع او د فساد او د ضلال نه دا د ایمان حصہ ده یا ایجابی تعبیر وکړه چې حفاظت د دین دا د ایمان حصہ نو بیان دی یو شعبی سلبی یا دی یو شعبی ایجابی کول غواړي په دې باب کې د فتنو د ګناهونو د ځای ځان تختول دا د ایمان حصہ یا د خپل دین د حفاظت فکر کول دا د ایمان حصہ دی شعبې ذکر کول کې مقصد دا ہے چې دا اعمال لی او دا د ایمان حصہ شو الایمان قول و فعل ثابت شو اور دی صفت کے سوک زائد بھی سوک ناقص بھی الایمان قول و عمل یزید و انقص ثابت شو دا یو عمل لے او قابل زیادت او نقصان دے نی ایمان عمل شو قابل زیادت او نقصان شو نکمی فرقے چی ایمان مرکب نگنے یا قابل زیادت او نقصان نگنی پاوی رد کئی مرجعہ متکلمین مرجعہ جہمیہ او پا معتزل او خوارج و مرد رائے دیکھے چی اغی زیادت او نقصان پا ایمان کے نوائی یا ایمان وی پورا یا نفی وی دارم بے خبر شو بے مناسبت دا تیر باب سراسن
مناسبت په دوه وجو سره ده. د دې نږدې باب سره ما غړومبي باب ترجمه سره. نږدې باب دا ده چې انصار مبارکو بیعت کړو په اجتناب د کبایرو. چې دا یو شعبه ده سلبي شعبو د ایمان ده. او دې کې ذکر د اجتناب د فتنو نه ده. او لومبي باب کې بیان د حب د انصار او چې دا د ایمان حصہ ده. دې کې ارته دا اخلي چې دا د دې هم ذکر د ایمان سره چې د حفاظت د خپل دین کړل. نو وجد محبت د انصار د دې وجه نه ده چې دې فرار وکړ د کفر نه سید الکائنات تراله او د معاصیونه حسنات او طاعات او د فساد نه جهاد ده او دین پخپل مضبوط کو د خلق دین مضبوط کو نشر اشاعت نو د دې محبت د ایمان حصہ دریما شرح الابواب باب من الدین الفرار من الفتن. د دین دا جز دے یا عین دین دے من بیانی کی یا با من تبعیزی کی چه بیانی شی نو دا عین دین دے چه دا فرار دا فتنونو کی آکا تبعیزی شی نو جز دا دین دام دے چه تا فرار دا فتنونو کی. دا دے استلال پا دے بنا دے چه دا من تبعیزی یا من بیانش دیم استلال پا دے دے چه دین و ایمان دا دا پنز یوشے نو چه دا دین نا فرار دا فتنو دا یو حصہ شو دا دین نو دا ایمان حصم شو او کتاب پا ایمان کے متکلمین دا ویلی شی چه دا من سببی دے یا من ابتدائی دے. من ابتدائی معنی دا چه دا دین دا خصلت پیدا کی گی چه تبا دا غی حفاظت کے ناشدی دا دین یا من سببی دا دا دین پا سبب بات فرار دا فتنون کے چھتا کی دین وینو دا فرار با دا فتنون اختیار ہے. نو متکلمین من ابتدائی یا من سببی ہوئی او امام بخاری دا من بیانی و من تبعیزی ہوئی. بے متکلمین داویری شی جگڑ زمو و ایمان کے دن پا دین کے دین خو زمون په نظم مرکب دی او قابل د زیادت او د نقصان. مونږ ایمان ته بسیط وایو ما ورته اول ویلو چې د دې استدلالونه په دې بنا دي چې دین هدایت شریعت ایمان اسلام تقوا دا ټول د پنځ الفاظ مترادف دي او تعبیر د حقیقت واحده. حد دین ندار چې تبا د فتنو نظام بچ کے فتن جمع د فتنے دا باب د ضرب یضربون فتن یفتن فتنتا. فتنه معنا د صیغه ده کتا زرادی ویلی
زر در انبوه اختاتن انداختن زر پا کٹوٹے کیا چو اولا کٹوٹے دی زرگرانو سر ایک زر واچے اوڑ کی کیری نو خیری تیو سو دی دا سیغی او دا فتنی او مانا دا زر در انبوه انداختن انبوها کٹوٹے تا دا زرگران دا قرآن و دا حدیث پہ اصطلاح کے فتنہ پدریو زینو کے استعمال شوے دا یو فتنہ پا مانا دا شرک والفتنة اشد من القتل ندلتا فتنہ پا مانا دا شرک دین فتنہ پا مانا دا غسی چپائی کی ابتلاء دا ایمان دا انسان لازی لکا مال اولاد انما اموالکم اولادکم فتنہ اموال اولاد تا فتنوی لشیرہ ذکر دیکھی ایمان دا سڑی معلومیگی جدہ دے دوارو سیزنو پہ استعمال کی دے قواعد دا شر اتباع کئی کنکا نو ہر آغا شی چی پائے کی ازمائخ دا ایمان دا انسان دا ازی آغی تا فتنوی لکا خدای مال اولاد تا فتنوی ندو درم فتنہ پا مانا دا عذاب و مصائب و علام و صعب خدای پاکوئی واتقو فتنة لا تصیبن الذین ظلموا منکم خاص حلکہ پلیکلو اعتماد مکہ سڑی تنہی آدھی گی جسو پرے پخپنا نہیں لکھل کسڑی وی ما سر لکلشتا غنی آدھی گی دا یاد دا چھ پخپلا دی پی قلمو گرزاو که غلطی کسیوی دا باتا یادی دا تجربی خبر در تکوم گوارک دا طول خبر اشتا پا لکلو پا کتابونو کی پا کاپو او چھ پخپلا پی قلمو گرزاو در تبایادی او که دام اعتمادی چی نا بس ما تا یاد دینو دا گوری چی مدرسی نوزی بیسری نا خبریری لا پات دیر کلو نا پاس ما خورتویز دی کتاب دا دریز علا گورو مداسرین ایریگی نو فتنہ دا قرآن و دا حدیث پہ اصطلاح کی پدر و معنو مستعمل اللہ فتنہ پا مانا دا شرک فتنہ پا ما ابتلا بہی ایمان الانسان فتنہ پا مانا دا عذابون و مسائب دا دی طولو نزان بچکمور دا دین حساب ما دا استاذ سے ہم نوری دلے اذا ترجمہ ماخوذ دی آیاتون ففروا الاللہ انی لکم منہ نذیر مبین ففروا اور واقعید ابراہیم علیہ السلام نا انی براء منکم ومما تعبدون من دون اللہ کفرنا بکم وبدا بیننا وبینکم البغضاء عداوة والبغضاء الى یوم ابدا الى یوم القیامة اور دا سورت کہف دے دا اصحاب کہف دا خصوم إذا والفتت إلى كان قال ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دون إله لقد قلنا إذا شططا عزيزي تختت
ما اصحاب کهف تختیدل د مواضع د فتاون. ابراهیم علیه السلام جدا شو د اور علاقه نه لاړ. عراق کې ابراهیم علیه السلام او نمرود کوم کلی کې چې ابراهیم علیه السلام پیدا دی هغې ته اور وایي. اور URE اور د هغې نه لاړ بیا شام دریای فرات نه پورې وته او ففروا الى الله باندې عمل وکړه. باب دې په بیان د دې کې چې د دین حصه ده فرار د مواضع او د فتنو نه چې کوم ځای کې فتنه یې خپې ته وباسه. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلم عن مالك بن عبد الرحمن بن عبد الله بن ابي شعثة عن نبينا نبي سيد الخدري انه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد الكائنات كويس يوشك ان يكون خير المال المسلم غنما او ان يكون خير مال المسلم غنما. خیر باندې دوه اعراب لیکلي زما په کتاب کې نصب او رفع. چې نصب شي نو دا اسم شو د یکون او غنم مرفوع موافق د نسخې د کتاب هغه اسم شو او خیر خبر مقدم. او که خیرو مرفوع شي نو غنم به منصوب وای لکه په حاشیه کې چې لیکلي دي. د یو اعراب مطابق لفظ په حاشیه کې لیکلی دی یو په کتاب کې لیکلی. ان یکون خیر مال المسلم غنما قریبه ده چې داسې وخت به راشي چې بهتر مال د مسلمان به ګډې چیرلی وي. یا ان یکون خیر مال المسلم غنما قریبه ده چې داسې وخت به راشي کہ بہترین مال دا مسلمان با گڑی چیلے. بز و گوسفند ہمارا غنم میں گویا شاب و غنم و ادوان خالص گوسفند را میں گویا و مائز خالص بز را میں گویا و بز و گوسفند کی جمع شون اور غنم یا شاب میں گویا. غنم و شاب عام است و ادوان و مائز خاص استا. غنم گڑو چیلو بار تو یو شاد او دوان صرف گڑو تو وی او مائز چیلو تو. نو بہتر مال دا سے وقت پاراشی چی بہتر مال دا مسلمان بگڑی چیلے وی. یتبع بها شعف الجبال. شعف جمل شعفی دا شعفا سکی دا غرطا ہوئی روان بای گڑو چیلو پسی پسکو دا غرونو کی و مواقع قطر او پزینو دا بارانونو کی. قطر ساس کی دوی باران تو نو پا غرونو کی خلق گڑی چیلے سری او پا دا بارانونو پزینو کی زنگلونو او دا خبرونو فات دا بسکی یفرو بدینی دیب تختیخ پل دین من الفتح. دا بی سببین گرزی او بی دا مصاحبت تپارم گرزی. یفر بسبب دینه من الفتح. دا دین دا وجنه و دا فتنون تخت. دیکھ دو قسمت دا غران یو خو پاکستان ورده دا پاپی دیم دا چه دا سی خبر دا اکڑا چه آپی خپکی نو بختان آغا ابتراتوی چه آغا کنی غیبت آغا دروغتوی آغا غیبت دوی چه آغا کیوی دیر خلقوی دا خو پکی ده نو علکا چه پکی ده خو غیبت ده کنا چه پکینی خو بے درجه خو چتا دا آغی تا بختان وی نو چا پور درو ورتپل دا بہتان
بہتان با پچان تڑے آغا بہتان چی تاسو دخپو دلاسنو پا منز کی جوڑ کری دلاسنو دخپو پا منز کی دا جوڑو سے مطلب تے مدد عالمان درے مطلب ہوئے اولا داوی بین ایدیکم وارجلکم مانا من عند انفسکم ولا تاتوا ببہتان تفترونه من عند انفسکم آگا بہتان پچامت تڑے چی دا زان نے جوڑ کے خدا انفسنا تعبیر دلتا بین الایدی و ارجل ذکوشو چی نفع عام کارونا کئی خوبلا سنو پخپوئے کئی بین الایدی و ارجل کنایہ دا انفسنا را آغا دروغ متڑے چی دا زان نے پخپل جوڑ کے اور پسڑی ورطا پہ ایدی و ارجل مانا من انفسکم من عند انفسکم دیما دارا چی بین الایدی و ارجل کنایہ دا مشافحین دا پچا باندے مخامخ دروغ متڑک سڑی چی چاہتا ولاری خدا غلا سنو خپوتا مخامخ ولاری نو بین ایدیکم و ارجلکم مشافحتا و جہارا ذکر یو خود دروغ ہوئے بین دی دا غبی عزتی اکڑا نو پچا بانے مخامخ مورتا پہ درو بہتان پہ مطلع بین الایدی و ارجل مانا مشافحاتا و مواجہاتا و شفاعا دیما دا کنایہ دا زنانا دا آغا بختان متڑے چی دلا سنخ پومینس کیوں کے زنا کم دیکھی گی اور دا خصوصا خطاب خلوتا دے خضر چی مردار ہے او کی بلچا سارا اولاد دا بلچا نروڑی اور نسبتی چا تکیوی دا زنانے خضر چی وادشوی نی خو یریگی اور چی وادشو کو دروازے کلوش کہ بابانا لانا کہ زیارت لانا کہ شیخ والار بابانا لانا کہ سبدستی بابانا لانا آگے سے پتہ لگی ویا دروغ متڑے خودتوی چی روڑے بچی دا بلنو نسبتی چاہتا کہ اخپل ملا بادرتا ناس مکا ولا تاتو ببہتان تفترونه بین ایدیکم وارجلکم متڑے دروغ داغی خبری چی کوئے دا خپلو لاسونو خپو پا منس کی یعنی دا خپلو لاسونو پا منس کی زنا اکڑا زنا عمل صحبت تقاضا خود اللہ سخپو پا منس کی چا وعدو کری اگئی تا پتہ لگی نو آغین اولاد روڑے اور نسبت دی خپل خاون تکا دی اخباراتو کی گورے پلان کس تڑی خودو بجل معاشمان وجل دا زمانہ نری مزا بد عمل خزی تیزن خاون سر وقت نتیره تیزن نگئی چی دا بازاری وی کل یوی خزی تا قتل کل یوی لسنگا ورکوی ادا کار وقت کے پنچری یو وزیر عالم راتے یو خبر کولے یو ذل خوش طبیعتے ہو یو سڑے وعدے کرو چابا نزدیش نو دا طالب ہو خوار دی کمزور ہے نو دا بے ارمان دا ملا دا شری ملا زمانے یعنی ماں چی شری ملا وی شری ملا جامینہ وقت تک روم اوس بیکار ہے بے ارمان میں شری ملا نو دی خدوی چی شری ملا کی بس چلی ہوں نو چرتا طالب سریش نہیں کرلا چاگا شری ملا ویلا نو خدایشان تا گور امم نسواری چرتا ام پنچر خط
نو چې دا خاوند ورته بیا نږدې شو ارمان دي شرعي ملا نو ښځه ورته وایي ستا هغه شرعي ملا ما ته معلوم دی ستا هغه شرعي ملا زور ما لیدلی. نو حضور پاک وی ولا تاتوا ببهتان تفترونه بین ایدیکم وارجلکم، یہ شزینو هغه دروغ مه تړئ چې د لاسونو خپو په منځ کې وکړې او نسبت یې خپل مېړه ته کوئ. دغه لوی بهتان د اولاد د بل چا نه راوړئ او بیا نسبت یې خاوند ته کوئ. دا په ښځو کې ګورې شته. ما عربو کې سبق ویو دا ورته حدودو کې بیان کړم. ډېرې ښځې ښکلې هغې زنا کول نه غواړي خو خاوند یې پنچري. نو اسفنجو کې یو قسم دی هغې ته صفه وایي. هغه چېرته بدکردارې ښځې ته وایي ما له صفه راوړه. نو هغه چېرته بدعمله سړي سره زنا کوي نو هغه صفې دننه په خاص اندام کې ایښي. نو هغې کې د اعضای منوي مرینه د انسان په نطفه کې چینجي دي نري او د ښځې په نطفه کې هګۍ دي نری. دا چینجي هګۍ ته ننوځي، زیړې هګۍ وي د ښځې په نطفه کې او د سړي هغې کې چینجي. دا نر او ښځه تابع ګورې د نارینه دي د ښځې نه دي. د ښځې مثال د ځمکې دی. نو که جوار دی پکې وکرل جوار به کېږي او که غنم دی پکې وکرل غنم پکې کېږي. ځمکه پکې انقلاب نشي راوستی. فاتو حرثکم انا شئتم، پټې دی چې خدای ورته پټې دی. نو دا خلک چې ښځې لوریانې راوړي نو ښځې ته پکاري ټیزه نه دا خو کار ستا دی د ښځې پکې څه ګناه ده. چې تاسو ورته نه کړي هغه به راوړي. نو دا چینجي چې دي که نه نو دا دې باندې چې هوا ولګي مري جرثومه جراثیم. نو هغه اسفنجو کې دا کار دی چې هغې کې هغه مري نه. نو هغه ښځې به داسې چلو کو نو هغه د پردي سړي نطفه به یې راوړه او دی به ځان کې کېښوده. دا جراثیم به ننوتل نو د هغې نه به یې اولاد راوړه. اوس خو ستنې پې ملاوېږي او د دې جراثیمو په لباټو کې پته لګي ایکس او وای ورته وایي چې دا د نارینه دي او دا د زنانه دي. نو ستنې به خیره د سارو له ستنې وایي که نه نو هغه هم د سارو هغه پیدا کړي هغوی یې جوړه کړي مصنوعي او دا اندامونه ولله پلاستیک او ټوله نو هغوی یې پې وخېږي یا په میخه هغه نطفه پکې ټوله جمع شي. نو هغې نه به یې هغه اجزا جرثومې ترې راغونډې کړي هغې نه ستونه جوړه کړي بیبي ټیوب. نو وایي هغه دروغ مه تړئ ستنه ووښې ځان له د بل چا چې هغه وکړې د لاسونو خپو په منځ کې او نسبت یې خپل خاوند ته کوئ. ولا تاتوا ببهتان تفترونه بین ایدیکم. نو د لا تاتوا ببهتان تفترونه درته درې معنی وکړي. یا کنایه د انفسو نه ده، یا کنایه د بهتان شفاهن تړلو نه ده، یا کنایه د زنا نه ده. د زنا اولاد مه منسوبوئ خپلو خاوندانو ته. ځان خبروئ ګورئ. ولا تعصوا فی معروف، او نه به نافرماني کوئ زما په جایزو خبرو کې. معروف ما عرف فی الشرع حسنه، په شریعت کې د هغې حسن معلوم وي. اوس دا سوال دی چې سید الکائنات ولې دا وایي چې زما نافرماني به نه کوئ په روا کارونو کې. نو حضور مبارک خو د روان علاوه بل څه نه وایي. بیا معروف خیر څه دپاره دی؟ نو د دې علما درې توجیحه کوي. اوله دا وایي د عقید دپاره د ترتیب د خاطر دا وایي دی چې هلکه زما په روا خبرو کې نافرماني مه کوئ. که دا سړی چاته وایي زما هره خبره منئ نو زړه کې دا سودا راځي چې هسې نه غلطه خبره نو حضور د مخاطب
دخو اطمینان دا پارا وی زما پا جائز و خبرو کی طاعت کوئے نافرمانی میں مکنے پا دے خوشحال شی سر دا عقید دا غید تطیب خاطر دا پارا وی دے موجدہ ہوئی چی دا عقید واقعید نے احترازی دما پا جائز و خبروں کے طاعت کرے نافرمانی میں مکرے ذکر سے بغیر دا معروف نہ دبل سے حکم نہ کو ولا تعصب فی معروف فإنی لا امر الا بمعروف نو چونکہ دا حضور طول احکام دا معروفاتو نو دا قید احترازی نہ دے قید واقعی دے دا نافرمانی مکرے پا معروف و خبروں کے ما عرف فی الشرع حسنه کل کارونا شیستا دری موجہ علماء ہوئی چی دا حقیقت کی دا قید دا آئندہ خلفاء دا معرف تو کلام دا سے دے ولا تعصونی ولا خلفائی من بعدی فی معروف زمانہ فرمانی ان کے اور زمانہ رست زمانہ خلفاء فرمانی ان کے و معروف خبروں کے نو چونکہ پست سید الکائنات نفار قسم خلفاء راضی کل دا معروف حکم کئی کل دا غیر معروف نو دا عقید پا نسبت سر من بعد تا دے حضور مبارک طول احکام معروفات دے نو دا منتا حکم شو چی دا بادشاہ حکم پا معروف کی مانے جائز و خبروں کی انا رواو کی نا کہ تاتوی دا شر سر دیناو کا تاتوی دا شراب اس کا تاتوی دا دے غر نٹوب کا دا بنا مانے لا طاعت للمخلوق فی معصیت الخالق دا مخلوق حکم منن نشتا پنا فرمانوں کی دا معروفین قید راجی دی خلفاء من بعد الرسول الكريم ولا تعصوني ولا خلفائي من بعدي في معروف زمان او زمان نست زمان دا خلفاء پا معروف و خبروں کی بنا فرمانی نکائے دا معروف و غیر معروف بعد خلفاء کی راضی فمن وفا منکم کچا پورا کدا خبر پتا سکے فاجرہو علی اللہ داغ ثواب پخدے دے یعنی پخدے دے فضلا و کرامت پخدے الزام و ایجاب نشتا پخدے وعدہ کرے دا پخپلا داغ طرف کرم و احسان دے نو اللہ دا الزام دا پارا دے اللہ دا تفضل و دا وعدے دا پارا دے اجر داغ پخدے دے موافق دا وعدے دا خدے اور موافق دا احسان و دا کرم دا خدے بخدے الزام نرازی ومن اصاب من ذلك شیئا اور کچا پا دے کس رسیدلو کر دے خبر ہوتا یعنی دے غلط خبر ہوتا فعوقب فی الدنیا دبان دنیا کے سزا جاری شوا ہوا کفارت اللہ دا سزا دا پارا کفارہ اسی سوال دے چی پا دے تیرو خبرو کی پس سزا جاری شوا آدھا دا کفارہ نو تیرو کی پا شرک ماغلو شرک کا سزا جاری شوا کفارہ کی گی نا لیکن او سڑی مرتد شو قتلیو کی مرتد دے بانے نو با ہمیشہ پا دوزخ کی نو علماء ہوئی دا دین ما سوا دا شرک ماب دا نور گناہونا یادوئی لیکن زنا یادوئی غلا یادوئی قتل یادوئی بہتان یادوئی ذکر خدای شرک متعلق پا نست قرآن کیلی چیز شرک نبخم بے مقرینہ دلتا پا حدیث شریف کی دا ومن اصلا دا منکم راغل دے نو خطاب مسلمان تا دے نو چی شرک سڑیو کیا خدا مسلمانے دا دیرے نوت نو ما سوا دا شرک نچی دا منکم دا خطاب اہل لے
هغه ته خدای وایي که ای مسلمانه که تا نه په دې ګناهونو کې یو ګناه وشو شرک نه علاوه قتل وشو شراب وڅښو زنا وشو نو که سزا در باندې جاری شو په دنیا کې نو هغه د کفاره شو خلاص شو نو ما سوا د شرک نه مراد دی ښه یو په نص د قرآن سره بل د قرینې د خطاب د منکم نه ومن اصاب من ذلك شيئا او که چا دا کارونه څه کړي زنا یې کړی وه غلا یې کړی وه قتل یې کړو شراب یې څښلو وهو الی الله دې سپارلی دی خدای ته خدای پیشه او دې پیشه ان شاء عفا عنه که د خدای خوښی دې به معاف کړي و ان شاء عاقبه او که د خدای خوښی دله به سزا ورکړي وی دا شرط را سره حضور ایښی او بیعت را سره وکړې په دې خبرو وبایعناه علی ذلک مونږ ورسره بیعت وکړه په دې خبرو نو انصارو تاریخ د دغې نه شروع شو او انصارو معاهدې کړې وې د دې خبرو او د دې وجه نه حب د انصارو د ایمان نښه ده دا خو معنا او شرح د حدیث شریف شو دو خبر اخلاص شو درېمه دوه مسلې دي چې په دې بنا دي یو خدا مسله ده چې بیعت څه ته وایي بایعناه علی ذلک دویم وایي که دې کې سزا پې جاري شوه نو دا د ده دپاره کفاره شوه نو په حد باندې سړی معاف کېږي حدود کفارات دي د اهل لپاره که نه دې کې اختلاف دی د علماء یو سړی غلا کړی د لاس ته پرېکړې شو نو دې معاف شو بلکل یو سړی زنا کړی وه کوړی پې چاړو شو نو دې معاف دی نو دې دواړو مسلو کې شرح ته ګورئ اوله خبره بیعت وی معاهدې ته تړون خبره کول نو بیعتونه پنځه قسمه راغلي یو بیعت علی الاسلام یو کافر د چا په لاس بیعت وکړي زه مسلمانۍ لاس ورول ضروري نه دی ورته کلمه د ایمان وښیي دې توبه وباسي ایمان نه وړي لکه ماله عیسایان نه دی بل ورځ یو عیسایي مسلمان وکړه مخکې مې یو هندو وه ښځه مسلمانه کړه نو بیعت علی الاسلام هم ورسره وکړه حضور مبارک له به کافرانو بیعت پې وکړو د اسلام دویم بیعت علی الجهاد نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا املا جهاد مخو کې به حضور بیعت کله به لاسم مرو يد الله فوق ايديهم فمن نكث فانما ينكث على نفسه ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله يد الله فوق ايديهم کله به پلاس به زنانو سره به لاس نه ورو صادر به وړک ایو په صادر ګوتې کې خونه حضور مبارک د خپلې بیبي نه علاوه او د خپلې لور نه چا سره لاس پردی زنانو سره نه دی میلاو کړی نو دا دویم بیعت علی الجهاد شو لکه صحابه کرامو تحت الشجره چې بیعت کړو لقد رضي الله عن المؤمنين اذ يبايعونك تحت الشجره فعلم ما في قلوبهم فانزل السکینة علیہم دریم بیعت علی الحجرت تے کہ مہاجرین تے حجرت باندې بیعتو کے ویزے معاہدے اکڑا سلورم بیعت علی الخلافت تے بادشاہ چه خلیفہ کی گی خلق ورسر بیعتو تے زالتاهم پا عربو شاہ سعود زمانہ و دوکالا آگوا بے شاہ فیصل لاغی
شافعی الشا سره خلاص بادشاہ نشي ملاوله نو دا هغه د پاره به علاقه گورنرانو بیعت غشته ورته به وی او بایوکا للملك فیصل على طاعة الله ورسوله في المنشط والمكره ما استطعنا وبايعك للملك فيصل على طاعة الله ورسوله في المنشط والمكره ما استطعنا دیتا بیعت على الخلافت وی پنزم بیعت على الطاعات سڑیو عالم للاش چه سیب زتو باس ایمان فروڑی وزبد لکه دا خلق چه بیعتونه نو دیکی لاس وروڑل یا معاہد ضروری ندا چه ورشی و عالم لا ورطوی قربان نو تو دا خپل اصلاح دا پاور شی ما که بغض مرضیات ما که دا حسد مرضیات ما که دا حرص دا دنیا مرضیات ما که دا غفلت دا آخرت دا مرضیات ما ته علاج خیا یو عالم متقی سره تعلق ساتل دیتا بیعت علی الطاعات وای خدا اصطلاحی بیعتنا پیری موریدی پا صحابوں کے نوا نا بیعت علی الطاعات سید الکائنات عرشتے دے آغا حقیقت کی اغیو ورطا بیعت علی تجدید الاسلام وای نہ ابو بکر صدیق پیرو رچا نہ عمر صاحب رچا پیرو نہ عثمان صاحب خدا چھ بیعت علی الطاعات د نیکو خبرو التزام کور دیو عالم پلاس چھ صاحب زخوصا پورے بالماز او سیدم خدا دینا پس پا بالمازی نکو نو تب ورطاق الفاظ وے چھ کم الفاظ پا دی آیات کرا گلوے زو بیعت کم تا سرا ستا پلاس تا خدیو دا رسول سرا چه زبا شرک نکو زبا زنا نکو زبا غلا نکو زبا جواری نکو زبا هر آغا خبر نظار ساتم چه کم نخده و رسول منا کرده زبا موز کو زبا زکاة پر کم کرابان فرشی زبا روجی نسم زبا حج کم کرابان فرشی بس نو دا التزام دا طاعاتو دیتا بیعت علی الطاعات و بیعت علی الحسنات وای باقی نمونه دا خلق مستحدثات پیدا کرده ایک زیادی شی نشتا اغا طاعات بورتوی چه کم قرآن و حدیث کرانه لیوی اغا اسکار و طیاد کا لکه دا مازن پس دا ذکر کوا درود شریف دمراوای استغفار دمراوای زیادی خبر بنگه والا استنى والی واو میخو که دا زنا تصور نی خواه نپاکی پردشتا خاص اندامونو تیتا کتیش پردنی پا خودو که نپاکی زنا بساو که استنى والی نو بیعت پینزه قسمش بیعت علی الاسلام بیعت علی الجهاد بیعت علی الهجرت بیعت علی الخلافت بیعت علی الطاعات دیو پاک سری سره تعلق پا دی ساتھ ذکر سره دا خپل ځان اصلاح پا خپل نشی کول یو مریض چه ناجوڑ شی او پا خپل علاج نشی کول البته که عالم بینو دا غدا خبرو تاجت نشتا چه عالم دا قرآن و دا سنتی و دا ارسن خبری نده ضرور خبره خدا او کنی خبر نو چه سنگا تخی مرض ده نو دا حسد مرض ده او چه سنگا تب مرض ده نو دا حرس دا دنیا مرض ده او چه سنگا زکام مرض ده نو دا غفلت دا آخرت دا مرض ده نو دی خبرو که دا تصوف صحیحه ده دکه خدای دا شکر حکم کرده دا ذکر حکم کرده دا غفلت دا آخرت نه منع کرده اور تذکیر دا آخرت کوئی کلا بل توسرون الحیات الدنیا والآخرت خیر وابقى کلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة نو دیتا التزام على الطاعات وینو که دا قدریوی دا رواز او که زیادی خبری پکی
دانشته لکه هو کول هو خو د خدای نوم نه دی او خو ضمیر دی یا اکثر علماوی صرف اسم ذات ویل یا ورسرنی صرف اللہ اللہ وی دا ندر آغلی پا حدیثو کی یا اللہ آیا او آسکار بعض خلق ویلا موجود الا اللہ لکه دا ضرور دی داخل وحدت الوجود والا خبر موجود خطول عالم دی ولا مشهود الا لنا اغازگار چه ده شریعت سر مطابقی او صحابه کرامنا نخلی اصل پا عباداتو کی توقیف دی توقیف مانا دا چه آغا عبادت بکی چه رسول اللہ مبارک ویلی و صحابه کری نزان نبا نجوڑے یا بنقشد دین وانشی او دا سے عبادات ایجاد کون چه نه رسول اللہ ویلی نه صحابه کرام ویلی دین بزان ساتے ما اصل پا عباداتو کی توقیف دے ذکر حضور وی من احدث فی امرنا هذا ما لیس منو هو رد او حضور نا تپوز شوی ناجی کم جماعت چه دوزخ نا مبچکی اغوی علا مثل ما انا علیه اليوم و اصحابی فکما لار چه زروانم زما صحابه روان دی اما انا علیه علی سنت شو و اصحابی جماعت شو علی سنت والجماعت مبارک خلق دوئی چه ده سید الکائنات او ده صحابه و کرام و پنقش قدم روانی ماس دا نور خبری چه آغا سن نلری پا شریعت دی آغا نشتا دا غدی خلق جوڑ کردی باجور مولا و کنر مولا من خدا غوی تابینی خد بیم خبر دارا چه حدود کفارات تی دا حد پارا کرنا حدیث مبارک نخبت آئیر معلوم شا کہ بچا حد جاری شنو دا حد دا کفارہ فهو کفارت اللہ کار بانے کوڑی جاری شو یو غن لاس پریکڑی شو یو شرابی والی شو دا گناہ معاف تکنا پا آخرت کی نو دا آیات لرے دری صورت دی پا دیکھی اختلاف پا یو صورت کے دے بے اتفاقی دی اول شی اتفاقی دا دے چه حد پی جاری شو توبے محکلا او بے اغا معصیت نکی نو دی بالکل معاف دی پی اتفاق دا امت زنے کرے و حد پی جاری شو بے او نکلا او توبے محکلا دیتا بشرط لا شے ہوئی بے ما صورت تے چوالی و پڑل خبی اکار کی تو بے ندہ اخکلی لکا غلب اغلا کیونی ولی شو والی و پڑل خبی اغلا کی زناکار پا زنا کیونی ولی شو حد پہ جاری شو بے ہم کئیے نو دے پہ اتفاق دا امت سر دا وال دا کفارہ ندا دا بشرط شے شو دریم درجہ غدا چه حد پی جاری شو رستو اکڑی ندی خوی ارا دا غین ندی کڑی توبیم ندف کی لا بشرط شے مرتبہ دا اطلاق ہوئی حد پی جاری شو رستو نکڑل و توبیم ندف کی نو دا پارا دا تیر حد کفارا دا گناہ داو کنا دا نو اختلاف پا دے کرے نو شوافع دا منصوبہ دا چاگا حد دا تیر گناہ کفارا دا زمان امام ابو حنیفہ دا منصوب دا چی دا تیر حد کفارا دا من باندې دو خبرې اوس لازم اگر چې امام ابو حنیفه ته دا نسبت بعض علماو استینه دا نه دی نقل نه خو چېرته کنړ ملا به ویلي حنفي هغوی چې څه خبر احنافو کړې هغه امام ابو حنیفه ته منسوبوي
کله باجوړي کله چارسدي وي کله پیښوري وي دا مذهب حنفي دی لکه را خبره خو هغه نه کړې موتا ورته منصوبه نو مونږ باندې بدو خبرې کدا د امام صاحب مسلک شي چې حد کفاره نه ده نو دوه خبرې وکړو یو دلیل د دې چې حد کفاره نه ده او یو جواب د دې حدیث مبارک نه دې کې صراحتا نه هو کفاره الله قد دلیل د دې خبرې چې حد شرعي کفاره نه ده نست قرآنونو دی خدای پاک وی انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الارض فسادا ان يقتلوا او يسلبوا او تقطع ايديهم وارجلهم من خلاف او ينفوا من الارض ذلك لهم خزي في الحياة الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم خدای توبه ذکر کړی دا نو که دا حد کفاره وي نو توبې ته بیا ساجت اخو معاف خدای دا غلط بیان چې کوي شپږمه پاره کې والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء مما كسبا نكالا من الله فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه خدای وی لاست پریکی خو که توبه اخکلن و خدای ورطا معاف کرو نو توبه ور پس رستو دا حد نا ذکر شوی دا اما که حد مطلقا کفارمی نو ذکر دا توبه تاجت نو حدم که جاری شو توبه باسی حضور بات مجرمات حد پی جاری کروی توبه باسی معلومی گی دا چه گناہ معاف کی گی پا توبه نو حد مطلقا کفاره نشو